زمانهم سنة إجازتي أو دا بختم فاوتنا دا جهل دا تياري ختم مولك السفرية يو كوششتي أو دا كوشش دا دي تياروكي طول نزيادة چكم برات مخلوقتي أغا بختني خزي دي دا غي دا فارخفلي و خليزلي و كوشش كو چه دا غي جون كي چكم تياري دا کلتوریز بندیزونو په شکل کې دی داغي په جون کې چې کومه تیاری د مذهب په نوم بندیزونو د وژن دی داغي په جون کې چې کومه تیاری مونږه د دې ریاست تلاري چې کوم کوششونه شې دی د جنگونو په شکل کې بیا د جنگولو ختمولو په شکل کې بیا د اپریشنونو عملیات په شکل کې نو دا ټول ستوند سره ښکار دا خزي او بیا د سیار په شانتی تور قانون لاندې ژوند کوونکي خزي بیا داسې خزي چې هغه ریاست کې داسې سیمه کې اوسېږي چې دا غي ژوندونه هغه شانتی نه دي څنګه چې په نور ملک کې دي چې نه نور نړۍ کې دي نو دا غي د حکومت لپاره اواز پورته کول دا غي د حق اواز دنیا ته رسول دا زه خپل فریضه ګڼم او همدې کې اخته یم.